دلوی او مهربانه الله بنامه. معلولیت ناتوانی نده. لیکوال اگنیز ماربرو. جباره ده درخت دانش کتابتون. جبارون که محب و رحمان محب. هغه همیرا ده. هغه زما خون که ده. همیرا ده تگ لپاره لگ نیکاروی. ده میتو بوده. هغه زما ده خوخی ور ده رادیو دی جی ده. ده میتو بو سترگی ستونزی لری. ده تورپیکی ده. هغه زمو گاوانده ده. تورپیکی یو بزگره ده. تورپیکی نشی آوری دلی. هغه ده اشاره جبه پا کاراولو غگیگی. ده منیر ده. هغه زمو بخوانزی که تر طول و خر بغاره ده. منیر هیس لاس نلری. خو هغه زموږ د تیم لپاره ډیر ګولونه وهي. پای موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډیرې ښکلې او خوندورې کیسې او کتابونه لرو. تاسو کولای شئ چې د www.ddl.af څخه دیدنه وکړئ او هغلته داسې کتابونه واورئ، ولولئ او دانلود کړئ. تر بیا ځل او یو بله ښکلې کیسه الله مو مل شه.